دغینه باندې حدیث راوړی و ان ابن عباس رضی الله عنهما ان النبي صلى الله عليه وسلم مر بقبرين رسول الله صلى الله عليه وسلم دو قبرونو باندې تیر شو روانو بلار باندې دو قبرونو رالو غیت رسول الله صلى الله عليه وسلم ودریدو او دوی انهما يعذبان پدې دوه باندې اوس عذاب شدید وما يعذبان في كبير او ده عذاب شديد غټي خبره مبارک نه لري چې دوی ځان نشو ساتلی بلا انه كبير ولنا ده خبر وړي غټه وا د دې څه مطلب شي یو طرف ته غټه نه ده به غټه ده عذاب کې غټه ده د عذاب نسبت باندې غټه خبره ده او د پرې خودو په اعتبار سره ډېر وړه خبره وکړي دوی پرې خودې وي اغه وجو کوګری اغه طرف کوګری ډیره وړه خبره ده او کدی طرف لراشی نو ډیره غټه خبره ده چې عذاب پر روان دي ساز عذاب دي او سوجدا اما احدهما فكان يمشي بالنميمه ودا یو چې کوم دی به خبر کیدنه دی پروت دی به چغل خوري به کوله ګرځي دغه کار به کو او دا دریم او اما الاخر فكان لا يستتر من بوله دریم به چې کله میچازي کول نو احساس کنه به ځان نساتو متفق علیه دا حدیث امام بخاری و مسلم راوړی دی حدیث کې ډیر مسائل دی او نه مسله دا ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په تور کې چې بدوی باندې عذاب دی ته د الله سبحانه وتعالی خو دا وحی او توشو چې ډیر خبره رسول الله صلی الله علیه وسلم د ماضی کړی وي او په خو امتونو کې دا شی وي او د دې ډیر خبره کړی چې پر روان وخت کې بددا کیږي دا پیغمبري خو ويم دغه ته کوي چې الله او ته وحی کوي پیغمبری دغه ته وایي ندیره د علم الغیب نوم ورکول دا غلطه خبره دي د څنګه علم الغیب او خبره ښکاره شو نه الله سبحانه وتعالی ولدا علم ورکړی دا غو دا خبره وکړي چې ګوره دي دوه خبرونه کې عذاب دي او د دې د لاسه دي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د امت ته بیان کړي راینه کوم دا به نه روبه شي چې دا د رسول الله خپل کمالو بلکه کله چې دا خبره کینې بای بای به موږ ډیر زینو کړو دونه کولای شو چې عباس کسان چې پر رسول په سیرالو دا غنه قاریان غوښتو چې تمنګ له دیشي مرګرو کې بده مرګرو کې دیشي کسان راک چې هغه دي علماء او قاریان چې موږ ته قران یې زده کو او یا کسان د رسول سره بوتو او غوي شهیدان کړو چې د رسول سره علم الغیب ونه دا به نور کولای کنه چې تاسو خدای کسان وجنی رسول الله صلی الله علیه وسلم رضی الله عنه د بوختان واقعره له یوم چې پر رسول سره تکلیف وو خپو لکه رسول الله علم الغیب جو صفاب او پته وی چې د خلکو رضا نه خبره جوړه کړي دا لوحه ته انتظار نه کول او نور ډیر دي شي واقعیت دی خو لکه د می دې پر دې اشاره وکړي چې دې شنه چې دې حدیث نه څوک دا خبره وو چې رسول الله علم الغیب نو دا څه ده الله دا خبره کړو بل دا خبره چې په دې حدیث کې دویمه مسله دا ده چې دا دوانه خبره چغل خوري پرې خوده او د میچازو د ساس کو نه ځان ساتل دا وړي خبره وړي کې کار څه ګران کار دی چې سره ته چې میچازي کې د ساس کو نه ځان وساته ګران کار دی په دې کې څه بوجو چې تولي څه سخت تیر ولي پی سي به ګور کول چې بغشتي هیڅ هم نشته وا چغل خوري مکوا په دې کې څه سخت شتي څه مشکل بغشتي څه ګران کار بغشتي خو بس خوله بند کمې کو رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې اعتبار سره ډېر وړي خبره دي کدي به عمل کړي وي چرته وی نه کو په عمل او دا کارونه پرې نه خودو نو بیا د سزا په اعتبار سره دغه ډیره غټي خبري وي او دوی باندې اوس په قبر کې عذاب روان دي دریمه مسله په دې حدیث کې دا ثابت شو چې په قبر کې عذاب شته او دا قبر عذاب ثابت شو نن سبا پاکستان کې دسي فرقې به لشیر یو د قبر د عذاب نه انکار کړي چې بدیش کې رسول الله صحیح ثابت کړي چې قبر عذاب شته او دا ځان له تفصيلي مسله چې باز درسونه کې موږ دغه خبرې ته اشاره کړې ده خاص کر قرآن په تفسیر کې د برزخ د جون مبارک دې موضوع سره موږ وګت باس کړو بیا غو تفصیل لنی شو تل او دغه په قبر کې عذاب شته عذاب په بدن باندې دی که په روح باندې دی نو دغه جواب دا دی او راجح قول لري چې عذاب په بدن باندې دی او عذاب په روح باندې دی خو اصل درې چې عذاب په روح باندې دی او کله کله احساس کیږي بدن ته نور اصل عذاب پس دی او روح باندې دی او احساس کیږي څه ته بدن ته احساس کیږي یو شړی دا څنګه نو دا دیسی چې کله ته ودی او خوب ویني اوس مسله ټول د روح ده خوب چې ته یې نه ست بدن ته تلې تا
تقولتي إني كنا ده مسألة السدة ده دروه دوس قالت تجرزي يوزي توختي غرد توختي غرنا الأوليدي شي كان دي غرنا ترى أوليدنا إقدم دي سرى باسي دي إحساس وشو ستا بدن تحساس وشو بتقول ترى باسي دي دغشان ده عذاب ده مسألة ده بخبرك شي أسل دارج عذاب بروح باني دي أو بدنتك كلها كلها إحساس رأسي أو سخطة إياك نعمتون دي أغدوانا إحساسات دوتي ملاوي أزايقا وتملاوي أو بيا روح أو بدنك بالكل بنعمتون كشي يا بالكل بعذاب كشي أغوى بآخرت كي چ روح او بدن د دوانه یوزه ولې یوزه بل په عذاب کې یا دوانه یوزه په جنت کې دا او په آخرت کې خو په قبر کې دنه اصل د جیدن سره مسره ساتي او دې کې زمونږ د پاکستان انډیا افغانستان د دې ملک د دې ملکونو کې اچار دي هر سره نیو عقیده جوړي او څوک منه کول ولا نشتی څوک منه کول ولا نشتی تر چې خپل مرزي لري چې څه بیان کړو څه وي او بس دې شي په کوي وي حدیث کې راغلي یو بس عوام به سوي وګور وي مولي شي وي حدیث کې راغلي دې ته وګورئ چې دا حدیث وایي څه ته دا حدیث نه خلک څه ثابتې څه نه ثابتې نه دې ته نه ګورئ خو دې ته وګورئ چې مولي شي په عربي کې یو ټکی وي عربي خو وي کنه چې عربي وي دا دلیل دی دلته اوس گمراه فرقی خو ډېرې دي خو بعض فرقې هغه دي چې د قبر د عذاب نه او د جادو نه جادو د اثر نه د دین انکار کوي دا گمراه خلک دي دغه عقیدې د هغوی د قرآن او حدیث خلاف دي بل حدیث کې راځي دلته خو دې مؤلف رحمه الله امام نووي رحمه الله دا حدیث مختصر راوړی دی تفصیلا دا حدیث داسې دی چې د هغې نه بعد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو شنه لخته راواغسته او هغه په منځ باندې دو ټوکړې کړه او یوه په یو قبر باندې نهله کړه او بله په بل قبر باندې او وایي چې څوک پورې دا نه وي وچې شوي یا هغې پورې به الله دوی نه عذاب کم کړي چې کله وچې شي بیا به د عذاب راشي دا کار به رسول الله صلی الله علیه وسلم وکړو دلته به دا مسله بیان کړو چې آیا دا کار به زموږ دپاره کول جایز دي او که نه چې موږ هم شنه بوټي روانو او په دې قبرونو باندې هر کوڅه کې چې رسول الله صلی الله علیه وسلم نه حل کړي دا کار به جایز وي کنه جواب دا غي دی چې دا کار ناجایز دی او دا په دین کې نوې کار دی او د دې موږ ته قرآن ویلي نه موږ ته حدیثونه ویلي وی رسول الله صلی الله علیه وسلم کړه او رسول الله صلی الله علیه وسلم کړه خو رسول الله صلی الله علیه وسلم خبر شوی د الله تعالی په جبه دوی باندې عذاب دی ته چې ویلي اجازه پیشتي یو خبره دویمه دا رسول صلی الله علیه وسلم دا کار کړی دی خو امت ته دی امر نه دی کړی چې تاسو دا کوئ او قبل فرض دا ټول خلکو د پاره وینو غټ خیر پکې دی د خلکو نه باید زبونه کمې دی رسول صلی الله موږ ته خو ولې خو موږ ته دا کار ونه خو دریمه خبره دا ده چې دوی دا خبره کوي دا کوم خلک چې دوی ته جایز وي رسول صلی الله علیه وسلم چې دا شین بوټه نه هلکو نو دا د دې لپاره چې دا د الله تسبیح وینو د الله تسبیح چې وینو عذاب په دې قبر باندې نه نو موږ هم دا بوټي نه هلو په دې قبرونو باندې د دې د لاسه چې دا عذاب په دې خلکو باندې څه شي دا کم شي نو موږ دوی ته دا وایو چې دا خبره ستا غلطه ده چې شین بوټه تسبیح وي پاکی د الله وي صرف ولې دوی چې الله په قرآن کې چې و ان من شیء الا یسبح بحمده څه چې دی په دې ځمکو آسمانو کې ټول الله پاکی وي نو په دې کومه خاوره کې چې دا مړی پروت دی الله پاکی وي که نه وي دم د الله پاکی وي نو څه زوره شو چې ته د بهر نه بوټه راوړی والته لګې که د پاکۍ ویلو مسله شي د تسبیحاتو نو تسبیح خو دا ځمکه هم لګیا ده وایي تسبیح خو دا خاوره هم لګیا ده وایي نو چې هغوی وایي نو بیا یې دنه عذاب کم شي که بله خبره به پکې دا وکړو چې رسول صلی الله علیه وسلم ته خو الله وایي چې په دوی باندې عذاب دی نو کله چې ستا څوک مړ شي پلار یا رور یا زوی یا ښځه او ته راشي په دې قبر باندې بوټي نه حل کړو نو تا دې خلکو ته اعلان وکړو چې په ده باندې عذاب دی چې دا عذاب دې کم شي بدګماني دې وکړه ته خو خبر نه چې په ده باندې عذاب دی او که نه خبر خو دې نه کنه خو دا بوټي چې په تا نه حل کړو دا عذاب کمولو دپاره تا بدګماني ونه کړه
تدي سي ولنه چې زمونږ د مړ به ان شاء الله بخره دی به جنت ته تلې ته به ډایرک بوټه نه هلکو لکه چې خلکو ته دی وی چې به دبه اوس عذاب روان دی زه غواړم چې د عذاب ته کم شي نو صحیح خبره ده چې په قبرونو باندې بوټي نه هلول او په قبرونو باندې لیکل کول او قبرونو سیمټي کول او په قبرونو باندې کیناسته او په قبرونو باندې لپاسه ودرېده ټول کارونه حرام دي او دینه په حدیثونو کې منه راغلی ده او ان شاء الله زموږ په دې درسونو کې امام نووي رحمه الله یو دیسی باب بم راوړي چې باب په بیان د دې کې چې په مقبره کې دا کارونه یا د قبر سره دا کارونه کول حرام دي.